زه ان پی کې پاتې شوی ما 4-5 کاله، جے یو آئی کې پاتې شوی ما 4-5 کاله. خدا اوس داسې نه وایم چې یار تاسو وایئ چې دلته راغلي نو دا خبره کوي، خو حقیقت درته وایم چې کوم ورکر پی ټی آی سره دی که نه هغه بل یو پارټۍ سره هم نشته. چې د ستاسو کوم جذبه ده، کوم ولوله تاسو خلکو کې ده، هغه بل یو پارټۍ کې هم نشته. او زما دا ایمان دی دلته نور ملګري هم ناست دي، مشران هم ناست دي، زه راته قسماً دا خبره کوم که ټیکټ میلو شو که میلو نه شو د دې پارټۍ ورکران به وي. دغه خبرې پکې دا خبرې وروسته دي، ټیکټ وغیره دا د هر سړي حق دی پارټۍ کې، د ستاسو حق دی. تاسو وایم چې تاسو هم اپلای وکړئ ټیکټ دپاره، په هغې باندې چا خفګان نه یې پکار. او خدای دې کړي چې تاسو کې چاله ورکړي چې زه پیسه به هم خپله لګوم او خپل ووټر به هم تاسو لرو. مرګرو څنګه چې ما د مخکې فضل خان هم دا خبره وکړه، اوس ما ته اندازه نشته چې ایجنډا څه ده، ځکه چې زه اولنې دویم سپیکر یم او زما مشرانو دې ځای کې ایجنډا څه واضح نه راښکاره کړې. خو زما په خپل هم دا هغه خیال دی چې دې وخت کې چې کومه غټه ایجنډا ده هغه دا د 11 مۍ ده چې په 11 مۍ عمران خان صاحب به راځي دلته زموږ ضلع ته. نو په کار دا دی چې موږ د خلکو ته خپل یو زور ورته وښایو. سیاست ټول د زور لپاره نن را جوړ شوی دی، هر یو سړی چې دی هغه خپل پاور شو کوي او په هغې باندې په بل مخالف باندې پریشر جوړېږي، او پریشر به همداسې جوړېږي. انشاءالله تعالی تاسو د این پی والا جلسه کتلې وه په پارک کې چې خالی کرسی وې، پوه شوی که نه؟ نو انشاءالله تعالی موږ به هغوی باندې یو غټه جلسه به کوو، په دې ټول باندې به یو هیبت تاری کېږي چې کوم زموږ انفارمیشن دی څه کېدای شي په هغې غلط یو، دا ټولې پارټۍ تاسو ته راغونډېږي به چې څه دا دی، دا ټولې پارټۍ به تاسو ته راغونډېږي او دا ثبوت دی، دا د هغوی د کمزورۍ ثبوت دی چې هغوی تاسو ته راغونډېږي، ځکه چې هغوی کمزوري دي، ځکه تاسو ته دا ټول ګڼ کپان چې را یوځای کېږي. مرګرو زه به هم ډېر ټایم نه اخلم، دا نور مشران هم ناست دي، دوی به هم خبرې کوي، او تاسو ته بس دغه خواست دی چې انشاءالله تعالی دا جلسه به هم کامیابوو. خپل چې کوم کینډیډیټس زموږ چې نومینیټ شي هر کله چې پارټۍ چاله هم ټیکټ ورکړو هغه به هم کامیابوو انشاءالله تعالی. زما دغه کې جلسې کې ما دا خبره کړې وه، اوس خو حلقې لږې غټې شوې، یو صوبې هغه حلقې کې تقریبا 3.5 لکه ووټ دی پکې، مخکې و پکې 1.5 لک ووټ و، اوس پکې 3.5 لکه ووټ دی. زما دا تاسو ته خواست دی، بلکې زه تاسو ته وایم چې یار تاسو په دې باندې زیات زور کوئ چې خلک خو ایم این اے یو لاک ووټ اخلي که نه، زموږ به انشاءالله ایم پی اے یو ووټ اخلي، یو لاک ووټ اخلي انشاءالله. او دا خبره چې زه هر ځای کې کوم دا زه ستاسو په ډاډ باندې کوم، زه چې زه ستاسو هغه جذبه او هغه ولوله ګورم نو په هغې باندې زه دا خبره کوم د ستاسو په ډاډ باندې، او انشاءالله تعالی تاسو به زما دا خبره غورځوئ نه، انشاءالله خلکو ته به ثابتوو چې دلته به زموږ ایم پی اے یو لاک ووټ اخلي که خیر